د ټاکنیز بنبست په حال کې د جانکيري له خوا د افغانانو په لاس د جوړې شوې تګلارې کارونه د ټولو رایو د بیا تفتیش د لړۍ دوام او د ترکیې صدر اعظم نړیوال د اسرائیلو او فلسطین ترمنځ په تبعیضي چلند تورنوي. تلو یو مهربان خدای په سپیشلی نامه د کابل نیوز درنو لیدونکو د سلام په وړاندې کولو سره مو د دې سات خبرونو ته هرکلی کوم. نن شنبه د 1339 هجری لمریز کال د چنګاښ 28مه چې د 2014 زیږدیز کال د جولای له 19 نیټې سره برابره ده. تاسو را بولم له کابل نیوز څخه د دې سات خبرونو ته. د هم بشپړ خبرونه جانکيري د افغانانو له خوا په جوړې شوې طرحې ټاکنیزې لانجې ته حل وموند. د ولسمشر لومړی مرستیال محمد یونس قانوني چې د ولسي جرګې عمومي غونډې ته یې خبرې کولې وویل چې د امریکا د بهرنیو چارو وزیر له راتګ وړاندې دواړه نماندان د ولسمشر د مرستیالانو په منځګړیتوب سلا شوي وو، خو د ټاکنو د لومړنیو پایلو اعلان دغه توافق مات کړ. خو له دې سره سره نوموړي د نماندانو ترمنځ رامنځته شوی توافق د هیواد په ګټه وبله او په وینا یې د ملي یووالي حکومت په رامنځته کېدو سره به هر ډول کړکېچ ته د پای ټکی کېښودل شي. د ولسمشر لومړی مرستیال وایي سره له دې چې د نوماندانو ترمنځ د رامنځته شوي توافق طرحه په خپله د افغانانو له لورې چمتو شوې وه، خو په هیواد کې د نسبي بنبست د رامنځته کېدو له امله یا د طرحه د امریکا د بهرنیو چارو وزیر جانکيري له لورې پلی شوه. محمد یونس قانوني چې د ولسي جرګې عمومي غونډې ته یې خبرې کولې وویل هغه طرحه چې په خپله د افغانانو له لورې ترتیب شوې وه له بهره تحمیل شوه. طرحی که امروز در افغانستان آمده طرحی است که از بیرون افغانستان به مردم ما تحمیل شد. میخوایم با صراحت عنوان کنم که پس از بنبست نسبی که در آغازین مراحل انتخابات به وجود آمد، اولین بار این طرح توسط معاونین ریاست جمهوری مطرح شد و به وسیله ایشان پیش برده شد. د ټاکنو له خپلواک کمیسیون سره د ولسمشرۍ نوماند عبدالله عبدالله له پریکړو وروسته د دغې لانجې د حل لپاره د ولسمشر مرستیالان رامخې ته شول او له څو ورځنیو خبرو وروسته دواړه نوماندان په دې سلا شول تر څو تخنیکي او سیاسي ټیمونه له یو بل سره مخامخ خبرې وکړي. خو د ولسمشر لومړی مرستیال وایي د ټاکنو خپلواک کمیسیون له لورې د لومړنیو پایلو له اعلان وروسته دغه توافق مات شو چې په دې ډول یې بهرنیانو ته د مداخلې لاره وره کړه. چهار روز قبل از ورود وزیر خارجه امریکا به افغانستان، پس از تفاهمی را که ما هم با جناب دکتر صاحب اشرف غنی احمدزی و هم با جناب دکتر صاحب عبدالله عبدالله داشتیم، چوکات یکتر تصویب شد. هر دو به اتفاق رسیدن بر مبنای توافق دو کاندید عزیز ما دو کمیسیون تخنیکی و سیاسی توظیف شد، به نتایج رسیدن. اما در پایان برخلاف توافقاتی که بین دو ستاد صورت گرفته بود اعلان نتایج انتخابات مشکل به وجود آورد. خو له دې سره سره د ولسمشر لومړی مرستیال د نوماندانو ترمنځ د شوي توافق هرکلی کوي او په وینا یې د دواړو لورو ترمنځ د ملي یووالي حکومت په رامنځته کېدو سره به هغو اندېښنو ته د پای ټکی کېښودل شي چې له امله یې د افغانستان ثبات له ګواښ سره مخ و. ما میخواهیم از پشتمی تریبون، از خانه ملت افغانستان، به ملت بزرگ افغانستان ای اطمینان بدیم که توافقی که میان دو ستاد انتخاباتی به وجود آمده به خیر، به صلاح، به همبستگی، بر ثبات و بر وحدت ملی افغانستان مؤثر، مفید و تاثیرگذار است و ما امیدوار هستم که هم افغانان ما، هم سیاسیون ما، هم نخبگان ما برای حفظ وحدت ملی و ثبات در افغانستان از طرح تشکیل حکومت وحدت ملی که میان هر دو کاندیدای محترم ما به اتفاق رسیدن حمایت داشته باشند. د ټاکنو پر سر راولاړې شوې لانجې د حل لپاره هغه مهال د امریکا د بهرنیو چارو وزیر افغانستان ته راودانګل چې د ولسمشرۍ نوماند عبدالله عبدالله لومړنۍ پایلې ونه منلې او د موازي حکومت د اعلان خبرداری ورکړ.
ولسی جرګې پر اساسي قانون د اڅار کمیسیون دریو تنو غړو ته د باور رایې ورنه کړې. د ولسمشر لومړي مرستیال د شنبې په ورځ پر اساسي قانون د اڅار کمیسیون ریاست لپاره درې تنه نوماندان ولسی جرګې ته د باور رایو ترلاسه کولو په هدف معرفي کړل چې یوې هم د باور رایه ترلاسه نه کړه. د ولسی جرګې غړي نیوکه کوي چې له تیرو څلورو کلونو راهیسې په ډیری مواردو کې اساسي قانون نقض شوی، خو پر اساسي قانون د څار ادارې یې پر وړاندې هیڅ غبرګون نه دی ښودلی. پر اساسي قانون د څار کمیسیون درې تنه غړي د شنبې په ورځ د ولسمشر لومړي مرستیال لخوا ولسي جرګې ته د باور رایې ترلاسه کولو په هدف معرفي شول. پر اساسي قانون د څار کمیسیون ریاست څوکۍ لپاره د دغه کمیسیون پخوانی رئیس ګل رحمان قاضي او د دغه کمیسیون دوه تنه نور غړي محبوبه حقوقمل او محمد امین احمدي نوماند و، چې د ولسمشر لومړي مرستیال لخوا د باور رای ورکونې په هدف جرګې ته معرفي شول. مطابق ماده 157 قانون اساسي افغانستان، امروز افتخار عزیز دارم که سه تن از همکاران عزیز شما را که در کمیسیون نظارت بر تطبیق قانون اساسی طی سالیان گذشته پس از رأی تأیید از همین سقف در این کمیسیون مستر خدمت بودند، برای چهار سال دیگر بار دیگر ایشان را خدمت شما به منظور تأیید معرفی می‌دارم. ما مکتوب رسمی نوشته کردیم به مقام ریاست جمهوری و همچنان به مقام محترم ولسی جرگه که مدت خدمت ما بر اساس قانون داخلی ما ختم شده و ما دوباره اگر مشروعیت میگیریم باید از آدرس ولسی جرگا نماینده ملت مشروعیت خود بگیریم. د ولسی جرګې یو شمېر غړي پر اساسي قانون د څار کمیسیون په خپلو تیرو چارو کې پاتې بولي او وایي چې په ډیری مواردو کې اساسي قانون په ښکاره توګه نقض شوی، خو دغه کمیسیون په وړاندې څه نه دي کړي. در کابینه ما شما میبینیم که سرپرست وجود دارد، در حال که در قانون اساسی واضح ساخته که یک سرپرست تا مدت دو ماه میتونه اجرای وظیفه کنه که وظیفه از اینا تا با حال به وظیفه خود پیش میبره. شما در این مورد نظر شما چی است؟ فکر نمیکنین بزرگترین خدمت بر قانون اساسی و افغانستان در شرایط فعلی ای خواهد بود که شما فرزندانتانه جوانترها را فرصت بدین، کسانی که شاگردان شما هستند، تا در رده های تصمیم گیری مملکت کار بکنند؟ خوب بر اساسی قانون د څار کمیسیون ریاست نمان گل رحمان قاضی که ته هم وایي چې په ډیری مواردو کې د اساسی قانون د نقص مخنیوی کړی، خو زیاتوي چې د اساسی قانون ډیری ناقضین درې ګونې قواوې دي. عدم حمایت سیاسی یک مانع است در برابر حاکمیت قانون، تداخل قوای ثلاثه یک مانع است، عدم امکانات مالی ایر مانع داریم. بالاخره ولسی جرګې پر اساسي قانون د څار کمیسیون ریاست لپاره یادو دریو تنو نوماندانو ته رئیس صندوقونه کېښودل چې په پایله کې یوه هم له ولسي جرګې د باور رایه ترلاسه نه کړه. در کمیسیون مستقل نظارت بر تطبیق قانون اساسی نتوانستند آرای لازم نصف بر علاوه یک یعنی 75 رای به دست بیارند، بنابراین از طرف ولسی جرگت عضویتشان در کمیسیون نظارت از تطبیق قانون اساسی رد گردید. پر اساسی قانون د څار کمیسیون و غړي لري او د څلورو کلونو لپاره به دنده ترسره کوي. د اساسي قانون په 150مه ماده کې ویل شوی چې د اساسي قانون پر پلي کېدو د څار کمیسیون غړي د دې قانون د احکامو مطابق د ولسمشر له لوري د ولسي جرګې په تایید ګمارل کېږي. د رایو د تفتیش لپاره د دریو ولایتونو ټول صندوقونه مرکزي دفتر ته رارسېدلي دي. د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي د بلخ، غزني او میدان وردګو ولایتونو د رایو ټول صندوقونه په مرکز کې دي او د هرات، کندهار او هلمند ولایتونو د رایو صندوقونه بعد د ورځې تر پایه راورسېږي. چارواکي وایي تر دې دمه یې د 202 صندوقونو د تفتیش چارې بشپړې کړي او پر دغې پروسې 878 کورنۍ او نړیوال څارونکي نظارت لري. د درې ورځو په تېرېدو سره د ټاکنو خپلواک کمیسیون توانېدلی چې د څلوېښتو ټیمونو په مرسته د 202 صندوقونو د تفتیش چارې بشپړ کړي، چې په وینا یې د شته ټیم لخوا یې په هر ساعت کې یو صندوق تفتیش کېږي. د ټاکنو خپلواک کمیسیون دا مني چې کارونه یې پس روان دي، خو وایي چې د کار د لا چټکتیا لپاره په پام کې لري چې په دوو برخو کې 50-50 ټیمونه وګماري. د دو یا سه روز آینده ما شاید از این خواد باشم که روان به شکل
خیلی سریع پیش خود رفت. ولی روی هم رفته امروز در حدود 20 تیم در دو شفت افزایش یافته و گفتم میتونیم که فردا باید ما در هر شفت در حدود 50 تیم داشته باشیم. در رایو در بشپر تفتیش لپاره لولایتونو در صندوقون انتقالات په چټکۍ سره روان دي. دغه کمیسیون وای د بل خزنی او میدان وردګ ولایتونو ټول صندوقونه مرکز ته رسیدلي او د هرات، کندهار او هلمند صندوقونه پر لاره دي. تمام صندوقهای رایدهی ولایت بلخ، غزنی، میدان وردګ به دفتر مرکزی کمیسیون مستقل انتخابات مواصلت ورزیده و قرار است که امروز تا آخر روز صندوقهای رایدهی ولایت هرات، قندهار و هلمند با دفتر مرکزی کمیسیون مستقل انتخابات مواصلت کنند. دغه کمیسیون وای د تفتیش پر پیل شوی پروسې ټول ټاله تسواته او یڅارونکې نظارت لري. کمیسیون په تفتیش شوی صندوقونه کې د تقلبي رای د باطلولو په تړاو معلومات ورنکړل، خو وای په دې تړاو به د کمیسیون ګډ پلاوی پریکړه کوي. زمانه که یک مقدار از چکلست ها تکمیل شوه و در مورد ابطال جایی که مشکل بوده اعضای کمیسیون مستقل انتخابات در حضور داشت مطبوعات تصمیم خود گرفته. دغه کمیسیون په ورته مهال د تفتیش پروسه کې د نړیوالو لاسوهنه په کلک ردوي او وایي چې د دغه پروسې ټول رهبریت د ټاکنو د خپلواک کمیسیون پر غاړه دی او نړیوال یوازې د څارونکي رول لري. د کابل پر هوایي ډګر پر لاپسې بریدونو د هوایي شرکتونو مسؤلان د دوی د الوتکو او پانګو د خوندیتوب په اړه سخت اندېښمن کړي دي. د دغو شرکتونو مسؤلان وایي د کابل پر هوایي ډګر وروستیو بریدونو د دوی پر عوایدو خورا منفي اغیزه کړي، چې له امله یې ډیری بهرني او کورني هوایي شرکتونه د خپلې پانګې او کارکوونکو د ژوند د خوندیتوب له امله اندېښمن کړي دي. په داسې حال کې چې د کورنیو چارو وزارت د کابل پر هوایي ډګر برید د پاکستان د پېښور او کراچۍ د هوایي ډګرونو غچ بولي، خو کورني هوایي شرکتونه ټینګار کوي چې که دغه بریدونه دوام وکړي ډیری شرکتونه به د خپلې پانګې د ایستلو په فکر کې شي. د کابل هوایي ډګر له یوې میاشتې په کمه موده کې درې ځله د وسلوالو مخالفینو د راکټي او ډله ییزو بریدونو شاهد وو. که څه هم دغو بریدونو ځاني زیان نه دی اړولی، خو چارواکي وایي هوایي ډګر او دغلته ولاړو الوتکو ته یې په میلیونونو ډالره زیان اړولی، چې له امله یې ان یو شمېر هوایي شرکتونو خپلې الوتنې درولې دي. دغو ډله ییزو او راکټي بریدونو کورني او بهرني هوایي ترانسپورتي شرکتونه سخت په ویره کې اچولي او وایي د دغو بریدونو دوام دوی د خپلې پانګې او کارکوونکو د امنیت په هکله خورا اندېښمن کړي دي. ما البته تشویش زیاد سر پرسنل ما، سر تیاره ما داریم و ضمناً هر حادثه ای که در میدان هوایی رخ میده این شرکت های بیمه هم قیمت بیمه را یا عقل بیمه را بالای شرکت های هوایی اضافه میکنند. حملات اخیری که بالای میدان هوایی کابل شده، طبعا تمام ایرلاین هایی که در اینجا اپریشن دارد افغانستان، بالای روحی همگی تاثیر بسیار بد کرده و اگه به این منوال دوام بکنه این وضعیت دشوارتر می سازد برای تیارا، به خاطر از اینکه شما می فهمین که ایرلاین ها سرمایه بسیار بزرگ وصلا سرمایه گذاری می کنن. اوس مهال شپک بهرنی او کورنی هوایی شرکتونه په افغانستان که فعالیت کوي، خو د کورنیو شرکتونو لخوا د نړیوالو معیارونو د نه پوره کېدو له امله د اروپایي هیوادونو له لوري د محدودیت وضع کولو له امله کورني شرکتونه نشي کولای د بهرنیو هغو په پرتله مناسب عواید ترلاسه کړي. او اوس د کابل پر هوایي ډګر د بریدونو دوام د هغه سرمایو د منځه وړلو ویره رامنځته کړې ده. د هوایي ترانسپورت شرکتونه له امنیتي ادارو غواړي چې د کابل د هوایي ډګر امنیت په ښه ډول ونیسي، ځکه که دا وضعیت په همدې ډول دوام وکړي ډیری شرکتونه به خپل فعالیتونه ودروي او خپلې پانګې به له هیواده بهر کړي. مشکلی که در آنن حملات مشکی هایی که مشکلات بیامنی بالای ایرلاین ها ایجاد میکنه ایسته که مسافر خود از دست میتیم. ما پروازا بی نظم میشن، پروازا کنسل میشه. ای یعنی در حالت آنی تا
تاثیرات منفی خود به صورت داره که ما هم بزنس تجارت خود از دست بیتیم، پروازهای ما بی‌نظم میشن، خراب میشن و در دراز مدت شک نیست که منجر به متوقف شدن پروازها میگردد. که چه هم در کورنوی چار وزارت پر هوایی دگر شوی برید در پاکستان در پیخور او کراچی پر هوایی دگر نو در برید غچ بولی، خو مخط وکرا ترچو در احتمالی بریدونو در مخنوی لپاره لکورنوی چار وزارت او در سرحدی قواهو لقومندانای سرا خبری وکرو، خو لردی رو حدسو سرسرا بریالی نشوو. د ولسمشرۍ ټاکنو نوماند ډاکټر عبدالله په ایمرجنسی روغتون کې د ارګون ولسوالۍ د وروستۍ پیښې د ټپیانو پوښتنه وکړه. نوموړي د ټپیانو روغتیایي وضعیت د ډاډ وړ وباله او د هغې ورځې هیله مندي وښوده چې هر افغان د هیواد په هره برخه کې خوندي ژوند ولري. نوموړي همداراز د یاد روغتون له ډاکټرانو او روغتیایي کارکوونکو څخه مننه وکړه. ده ها نفر از هموطنان ما در نتیجهش به شهادت رسیدن و یک شهر ویران شد و یک شهرک ویران شد و ده ها نفر زخمی از خود به جا گذاشته. به شدت تقبیح میکنیم با آرزوی روزهایی که انشالله جنگ و خشونت از کشور ما و از سرزمین ما رخت ببنده و مردم ما شاهد این روزهای مصیبت آور نباشند. په زابل ولایت کې د ملي پولیسو لږ تشکیل او د کافي تجهیزاتو نشتوالی د نامنیو د زیاتېدو لامل دی. د زابل ولایتي چارواکي وایي په دې وروستیو کې په دغه ولایت کې امنیتي پیښې زیاتې شوې، خو له ملي پولیسو سره د کافي وسلو او امکاناتو نشتوالی د دغو بریدونو د پراخېدو ویره پیدا کړې ده. بل پلو د کندهار ولایت د امنیت آمر وایي د دغه ولایت په سرحدي پوستو ګڼ شمېره بهرنیو جنګیالیو ډله ایز برید ترسره کړی چې د دوی له لورې په شا تمبول شوی دی. په هلمند ولایت کې د وسلوالو طالبانو پراخو بریدونو اوس مهال د څیرمه ولایتونو د امنیت په تړاو هم نوې اندېښنې راپورته کړي دي. زابل چې د هلمند ولایت په ګاونډ کې پروت ولایت دی، په دې وروستیو کې په کې د وسلوالو بریدونه او د سړک غاړې ماینونو چاودنې زیاتې شوې. د زابل ولایت د ځینو ولسوالیو مسؤولان وایي په دغه ولایت کې د نامنیو زیاتوالی د ملي پولیسو لږ تشکیل او د مناسبو تجهیزاتو نشتوالی دی. په ډېر تعصب سره ووایم چې زموږ د پولیسو تشکیل لکه مخکې چې ما تاسو ته ویلي وه پولیس تشکیل کم دی، تشکیل نه دی پوره سوی او هغه عصري وسایل چې د مین علاوه دي هغه هم نه دي ورکړي په واک کې، نو دا مشکل لرو، د دې ستونزې سره مخامخ یو. زابل او کندهار ولایتونه چې له پاکستان سره نږدې پوله لري ډېر ځله د بهرنیو وسلوالو تر بریدونو لاندې راځي. د کندهار ولایت د امنیت امیر وایي په دې وروستیو کې د دغه ولایت په سرحدي سیمو په ګڼ شمېر بهرنیو وسلوالو طالبانو ډله ییز بریدونه ترسره کړي چې د افغان ځواکونو لخوا په شا تمبول شوي دي. نوموړی وایي په دغو وسلوالو کې د چیچین، برما او پاکستاني لښکرې طیبه ډلې ډېری غړي شامل وو چې درنه مرګ ژوبله ورته اوښتې ده. او دوه ویشت نفره تاسې د شهیدان یاست، تاسې خپله ولیدل، او اووه نفره په شوره په شاولي کور کې د دې مړي مشته پر ځای پاتې دي چې دا اکثریت یې یا پاکستانیان دي، چیچنیان دي، برمایان دي او د خارجیان دي، د جنګیالي دي، د خارجي ملیکو دي، سلاوي دوی پېژندل شنی سوي دي زموږ د کلن تخلیق دخوا څخه او سلاوي پرتې دي. د زابل او کندهار ولایت مسؤولان په داسې مهال په دغو ولایتونو کې د ناامنیو د زیاتېدو خبر ورکوي چې په دې وروستیو کې ناامنیو د سرحدي سیمو تر څنګ آن په پلازمینه کې هم زور اخیستی دی. بهرنیو خبرونو ته مو هرکلی کوم. ترکیه وایي ملګري ملتونه د غزې تړانګې د بحران د اورولو لپاره اغېزناک ګامونه نه پورته کوي. د ترکیې صدر اعظم وایي چې په بحراني حالت کې د ملګرو ملتونو امنیت شورا د مظلومو پر ځای د زورورو پلویتوب کړی دی. دا په داسې حال کې ده چې ټاکل شوی د ملګرو ملتونو سرمنشي د حماس او اسرائیلو ترمنځ د اوربند لپاره سیمې ته لاړ شي او امریکا هم له اسرائیلو غوښتي چې په غزه کې نور مخته لاړ نشي. د ترکیې صدر اعظم رجب طیب اردوغان وایي اسرائیل په سیمه کې ترهګري خوروي او د دغه هیواد صدر اعظم او د حکومت غړي د هیټلر په څیر یو ائتلاف دی. نوموړي په ملګرو ملتو هم انتقاد وکړ چې د غزې تراړې د کړکېچ داواري لپاره اغېزناک ګامونه نه پورته کوي.
د ملګرو ملتونو امنیت شورا ناندوله او سنزمن جوړخ لري. د منځني ختیځ د ورستی کړکیچ په ګډون په نازکو حالاتو کې د مظلومانو پر ځای د زورورو پلوي توپ کوي. کله چې د امنیت شورا ته ځیرکیږي لا د حق قصره به مخ شي چې په پنځو دایمي غړو کې یو هم مسلمان هیواد نشته. دا په داسې حال کې ده چې ټاکل شوی د ملګرو ملتو سرمنشي بانکیمون د حماس او اسرائیلو ترمنځ د اوربند لپاره سیمې ته لاړ شي. له بلې خوا د امریکا متحده ایالتونو ولسمشر اوباما له اسرائیلو غوښتي چې په غزتراړه کې نور مخته لاړ نه شي، خو اسرائیلي ځواکونه لا هم په غزتراړه کې پر مخ روان دي او د حماس غورځنګ په تونلونو پسې ګرځي او ویجاړوي یې. دا عملیات زموږ کنډک ته سپارل شوي وو چې په دې سیمه کې د حماس مرکزونه او اسانتیاوې له منځه یوسو. په عملیاتو کې د حماس تونلونه هم له منځه وړل کیږي. د اسرائیل دفاعي ځواکونه به ټول هغو هدفونو او تونلونو ته ورسیږي او له منځه به یوسي چې په اسرائیلو ترې حملې کیږي. خو په دې عملیاتو او هوایی بمبار کې ولسی وګړو ته ډیره مرګ ژوبله اوړي. په غزتراړه کې روغتیایي چارواکي وایي چې د اسرائیلو په بریدونو کې د شنبې په ورځ هم د 15 ولسی وګړو په ګډون 13 فلسطینیان وژل شوي. د جون له 8مې راهیسې د اسرائیلو په بریدونو کې تر اوسه 390 فلسطینیان وژل شوي او له 2000 ډیر ژوبل شوي چې ډیری یې ولسی وګړي دي. د وزیرستان مرکز میرانشاه ته نږدې د امریکا د بی پیلوټ الوتکې په تازه برید کې 11 تنه پنجابي طالبان وژل شوي دي. د پاکستانی رسنیو د راپورونو له مخې د امریکا بی پیلوټ الوتکو د شنبې په سهار په دټاخلو کې د طالبانو پر یو مرکز 8 توغندي وویشتل چې په نتیجه کې 11 تنه ووژل شول. راپورونه وایي چې ټول وژل شوي کسان پنجابي طالبان دي. لکه چې د پاکستان پاوز پر شمالي وزیرستان عملیات پیل کړي دي، دا د امریکا د بی پیلوټ الوتکو څلورم برید دی. امریکایي سناتوران د روسیې ولسمشر د ماليزیایي الوتکې د غورځېدو مسؤول بولي. د دغه هیواد ولسمشر هم ویلي چې د الوتکه د روسي ژبو تر کنټرول لاندې سیمې ته څخه د توغندي په واسطه غورځول شوې ده، خو ځینې رسنۍ وایي چې د الوتکه اوکراینی ځواکونو په دې ګمان ویشتلې چې د ولسمشر پوتین الوتکه ده. اوس هم پام وکړئ، د پلازمېنې کابل او ځینو نورو ولایتونو د هوا حالاتو وړاندوینې او د افغانیو پر وړاندې د بهرنیو اثارو بیوته. درنو لیدونکو، له تاسو د خبر او تخنیک په برخه کې له خپلو همکارانو په مننه زموږ د دې ساعت خبرونه په همدې ځای پای ته ورسېدل. زه هم درنه اجازه غواړم تر بیا ښې چارې.